نحمده ونصلي على رسوله الكريم. طول عزیزان ملګري درود شریف وایي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. عزیزان قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ فرمائے کہ یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ. د دې آیت مبارک راغلی چې یو صحابي نبی علیہ السلام یو قبیلې ته ولېږلی چې تاسو ته لاړ شئ او د هغې نه زکات راوړئ. عامل زکات یې وغورځولو چې هغه هغې سره مخکې څه دښمني وه، نو چې دا صحابي لاړ و هغې کسان د هغې وایي ټول استقبال لپاره راووتل لارې ته چې څنګه هغې راووتل د ده نیت کې او د ده زړه کې دا راغلل چې دی خو زما د وژلو لپاره راووتل او اعلان کې هغې د ده د استقبال لپاره راووتل چې ده دغه ټوله قبیلې والا ولیدل چې هغې راووتل ده پسې نو دی ویرېدلو ده رامنډې کړه نبي علیه السلام څخه منډه راغله. څنګه چې راغلو نبي علیه السلام ته یې وی د الله پیغمبر وي هغې خو زما وژلو لپاره ټول راوتي. نبي علیه السلام هغه تیارې کولو دې کې د هغې قبیلې والا کسان راغله نبي علیه السلام مجلس وی د الله پیغمبر وي تا خو موږ ته کس رالېږلو موږ د هغه استقبال او د احترامن موږ راوتي وو ولیکن چې موږ څنګه راغلو هغه د موږ نه راوتښتېدو. نبی علیه السلام یې هغه خو وی چې ما وژل د هغې راوتي. دغه آیت د هغې مبارک کې نازل شو چې وګوره دې پره تحقیق د یو خبرې نه وي شوې نو تاسو به پېمانتیا وانئ هسې نه چې دی جهاد ته تلي ورپسې او پکې نه هغې چې دی هغې د ده احترام او د هغه د عزت دپاره راوځي وژلو له نه راوځي او صحابي دا ګمان راغلو چې هغې د ما د وژلو لپاره راوځي. نو الله دغه آیت نازل کړه چې تاسو دا خبرې تحقیق کوئ اول د هغې نه بعد خبره کوئ ځکه فجعلتم هسې نه چې تاسو بیا وګرځېږئ نادمین خپېمان یعنې یو کار ته راوشي بایې باندې بیا تاسو خپېمان نو لهذا د خبرې معلومات تحقیق پکار د هغې نه بغیر خبره نه وي پکار. ځکه حدیث کې راغلي چې سړي لپاره دروژن کېدل دا کافي دي چې هر هغه اورېدلې خبره سنې سنایي وې خبرې هغه خلکو ته بیانوي. نو خلک ولګي اوس دې وخت کې دا بیماري راوتې په چین کې نو خلک ولګي او هغوی فهمیات او د هغه میډیا او غلامان خاص کر زموږ نوجوانان هغوی قرآن او حدیث نه مني او په موبایل باندې پوره کامل ایمان چې دې کې څه وایي باید دا صحیح دی قرآن حدیث هغې تحقیقي نه وي هغې خو ډېره خبرې دروغ هم وایي او دی وایي نه داسې خبره نه داسې ده نو دروغ هم کېدی شي رښتیا هم کېدی شي دروغ پسې تلل نه وي پکار احتیاطي تدابیر پکار وي خو لیکن دومره هم ډېره نشته دا بیماري پاکستان کې چې څومره د خلکو هغه وهمیات راوستي چا سره لاس نه میلاوي هلکه پیغمبر طریقه ولې تفریح او بیا مخونو ته هغه شی ونده اچولې نو هغه هم هسې چې د هغې سره خو نور بیماري سیوا کېږي چې ته بیا الله ځان سره جنګ کوې نو دا خبرې پسې نه تلل پکار. لکه حدیث کې راغلي دغه دعا لوستل پکار دي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. الا نور سویرې نشو حکومت پکې ولګي نو هغه مدرسې جوماتونه بند دي هلکه دا دی خو جوماتونه او دا مدرسې دا خو د الله د راضي کولو عبارت چې دې ځای کې د الله نه دعا وغواړي بیماري ختمه شي که کوم ځای کې وي دا دې ته یې بندولو څه ضرورت دی. ځکه صحابه او نبي علیه السلام به چې صافت او څه بلا او مصیبت په راغله هغوی به جومات ته راغله نو دوی هغه چې کوم دی د هغه د عبادت دی او د الله نه یې غوښتو دی نو هغه یې بندولو کوشش وایي هغه واقعې کې راځي وایي ضرور خدای زور وبکي نن مې وایي جانان غلی تېرېږي په کوڅه باندې نو بس الله تعالی دې ورته هدایت وکړي موږ به نور څه ووایو او الله دې ورله هدایت وکړي چې دا مدرسې ته یې کولاو او لهذا موږ تاسو له پکار دی چې موږ په الله نه یره وکړو د بیماري خو د الله یې طرفه که راغله موږ به هغې باندې صدقه نه شو کولی
د الله چې څه یې د الله طرف نه حکم وي بس هغې باندې موږ رضا رضا من قضا ده زموږ دې باندې تقدیر باندې زموږ ایمان لہذا موږ تاسو نه پکار چې دومره یره د بیمارۍ نه نه کوو بلکې دومره یره د الله تعالی نه او الله تعالی موږ نه په دې خبرو باندې رضا شي او دا وهمیات او د دروغ دا میډیا دا خبرې دا د زموږ ذهنونه الله وواسي موږ د الله تعالی جماعت ته متوجه کړي عبادات او ذکر اذکار د الله موږ توجه پیدا کړي او الله یې موږ په دې خبرو باندې رضا شي او الله تعالی یا الله چې څوک دا خبرې اوري څوک یې دې باندې عمل کوي څوک یې نورو ته نشر کوي ټول الله جزای خیر ورکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین